د یوې ورېندارې د خپل لیوره سر لاس میلاول دا نه ده جایز. د یوې ورېندارې د خپل لیوره سر لاس میلاول دا جایز نه ده. یو کوچنی ماشوم دی په خبرو لا نه پوهېږي د 7 کالو صحیح ده ټیک ده. عام طور دا خبرې په اسلام کې نشته، بالکل نشته. بس نو موږ دا ویل دي چې یاره زه نو مشر یم خامخا به زما سره دا کوي یا ته مشر یې ستا سره به خامخا دا کوي. دا د اسلام سره تعلق نه لري. چې الله او رسول ما تا ته کومه خبره راښولې ده په هغه کې خیر دی. دا ګوره دا ورځ د لمر پکې راختلی دی، که ما ورته ووایي د هغه لمر دې په شپه کې راختلی نو هغه ته بیا ورځ ویل کېږي؟ نو الله چې کومه فیصله کړې ده هغه یې ښه فیصله کړې ده. زموږ ته خلک بیا داسې زنانې شته هغه بیا محترمې زنانې هغه د خپل لاس په خپل چادر کې په خپل پړوني کې بیا لاس میلاو کې هم اجازه نشته. اجازه نشته بغیر دغه ساده لاس میلاول دا خو بیخي حرام دی. که ته وایه یاره زما کوچنۍ د خور په نیت ورته ګورم زما خور ده دا وایي زما ورور دی، ته هم درواغ وایه دی هم درواغ وایي. ته هم درواغ وایه چې دا زما ورور دی او ته هم درواغ وایه چې دا زما خور ده. نه الله رب العزت ته د دې ورور کړی یې، نه الله رب العزت دا ستا خور کړې ده. نو لهذا په خولو به نه سره خطا باسو. دا شی د مابین ځه وباسئ. بیا چیرله د ماما زوی دی، د اکا زوی دی، د خاله زوی دی، پلانی دی، پلانی پلانی. په اسلام کې دا خبرې نشته. موږ ته د الله رسول فرمایي وایي چې کله الکوان ستا بچی د 7 کالو سو په لمانځه یې ودروه، د 10 کالو سو وهلی سې، او چې د 10 کالو سو بسترې یې لا ورجلا کړه. کوچنی بچی په یوه بستره کې په کورو کې عام طور بسترې ورجلا کړه. حتی علما فرمایي چې یو ځوان ورور یو ځوان خور په یوه کمره کې پرېوتل دا جایزه نه ده. اوس یو سړی وایي چې یاره ملایانو ستوی داسې بېکاره دماغونه دي، داسې په بله خوا روان دي، داسې پر خور پر ورور باندې بدګمانۍ کوي. نه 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 بدګماني نه کوو. د الله رسول سره خپله کوروالا ورسره و، صحابي یې ولیدې. صحابي ته د الله رسول فرمیل دا زما کور والا ده. اول یا رسول الله ستا کور والا نو زه به په زړه کې څه خبرې کوم؟ زه به په زړه کې څه زه به دا وایم چې محمد رسول الله سره زنانه ورسره ده؟ ول نه نه دا تا ته وسوسه در لویږي، شیطان یې ستا په زړه کې در اچي خبره. موسی علیه السلام ته شیطان ویلې ول نورې خبرې ګردې پرېږده چې کله د یو نامحرمې ښځې سره یو ځای سولې ما او کار سره پرېږده، چې یو نامحرمې ښځې سره یو ځای سولې ما او کار سره پرېږده. ستا په زړه کې د دې خبرې در اچوم، د دې په زړه کې ستا خبرې ور اچوم. دونه خو کولی شم. دا د شیطان وس دی. د الله رسول فرمایي شیطان د انسان په بدن کې دی ګرځي لکه د وینه په رګو کې ده. اوس ته څه چم کوې؟ نو چې د الله رسول نه دي کړي زه څنګه وکړم؟ چې د الله رسول منع کړی ده نو بیا چې زما پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ایمان دی بیا څه چم وکړم؟ زما پر الله باندې ایمان دی. د الله رسول ګر سره دا لیور نه دی، دا د زنانې دپاره د ورېندارې دپاره مرګ بللی دی. مرګ لیوه یې بللی دی، لیوه یې بللی دی. دا چې بیا د چا کور ته یو مشکل راغلی د هغه بیا ډېر زورور سر په خلاصېږي، بل چا سر نه په خلاصېږي. موږ ګرده په دې انتظار چې یدربه من نعوذ بالله خپل کور له راله بیا به موږ مجلس سره کوو. خدا نخواسته خور ولاړه، لور ولاړه، ښځه ولاړه، بله لاره وسوه، بله بیا وای دا خو نو رښتیا بیا چې دا ځای راسي بیا د خپلې لورې سره هم لاس نه میلاوي. صحیح شو؟ ما ته هر وخت ویلي دي چې دا که چیرې دا خپله خوښې نه ده خوښې دا هم مطلب اوس خو عام طور ځواني سوله که څنګه خبره سوه پخوا خو خواشانې سپین سرې وې چې پر لکړه به تللې اوس دا ولا که معلومېږي چې لور یې کم یوه د مور یې کم د دې سره لاس میلاول دا زوم خپل لاس نشي سره مې میلاوه. په نه میلاوېدو کې خیر دی د دنیا او د آخرت. په میلاوېدو کې د دنیا او د آخرت تاوان دی. 1 2 5 10 به صحیح نیتونه بیا برابر دي، نیک به یې ښه خلک به یې، لیکن 11 12 14 خامخا یو مشکل راځي. خامخا یو مشکل راځي چې مازې هغه حرارت د خپل کور والا مطلب مور چې کومه د لاس میلاو سولو مازې معمولي قدر لږ خبره خرابېدو له روانه د سمېدو له نه ده روانه. دا د فیسبوک زمانه ده، دا د میډیا زمانه ده، دا د پردیو ښځو زمانه ده. دا ډېر لوی ډېر مطلب ترقي کړی دی زموږ وطن دی زموږ قوم. صحیح شو؟ نو معانقه شته بیا چې ما در ټول پیران راولاړ د پردیو ښځو سره ولې که محمد رسول الله د یو زنان سره لاس نه میلاوي نو جایزه نه ده. نو محمد رسول الله په لاس کې څه شو؟ په قرآن د محمد رسول الله د لاس فرق و؟ هېڅ فرق یې نه. دلته ولې نه میلاوی؟ دا یې ما ورته ته لاره راوښوله. شیطان موسی علیه السلام ته دلته د پردۍ ښځې سره یې وایسه بیا ما ورته سره ګوري. صحیح شو؟ زموږ داسې ښه پیران شته محترم
شیخان هغه د خپل کور ولادت ځان سره کښېنولي خپل لور یې کښېنولي بیا پردۍ زنانه راشي هغه وایي زما پلانۍ مسله دی تعویض دی یو څاښت هر شی چې ورکړي او ډېر بېداره کم شته چې هغه یوه یوه ښځه ویلی کوه دروازه بنده کړه راشي بیا د سپټرې کوي څه کیسه ده وایي علاج کوم علاج نو مجبوري ده ته په علاج څه پوهېږې ته خو پرېږدی د جهان شین خر یې ته د الحمدلله او د اتحیات پر کله کولی شي ته دعای قنوت او د اتحیات کله پر کولی شي ته چا پیر کې پر دې ځای کښېنولې که په ژرو په لنګوټه سړی پیر کېږي نو خو سیکان به ګرده پیران شي بیا ته کله په دې خبرو پوهېدلې جادوګر ساحر نجومي کاهن د الله د رسول د قرآن د دین د ایمان د کلمې د مسلمانانو دشمنان دي دغه هر چا له خپله خور لور مه ځغلوئ بس نو بیا زموږ زنانې داسې بېوقوفه دي د یو چا الله رب العزت ښکوله بس یو سړی یې بانه سو مطلب الله رب العزت ښکوله نو یو چا لره ولاړ یا سیک یا هندو یا بل یا جادوګر یا ساحر یا نجومي یا بدکار یا شرابي یا غل قرار سباله جوړ شو او نو پخوانی نو ډنډوره سو هلئ نو پلانی ډېر وایي دا یو کال مې د سر درد نشلېدی پرون چې دله راورنه زما د سر درد وشي ای شنې خرې ای په پښه تړلې خرې ته هسې جوړېدلې دا سړی د ما چې بانه سولو په د الله نه یې جوړه کړې ما الحمدلله در باندې وویله نه جوړېدې د ګوره څه در باندې وویل جوړه سولې صحیح سلو نو دا شی دا د اورېندارې سره لاس میلاول دا شی د مابین ځه وباسئ سړی کور ته ووایي چې یار لاس مه میلاوئ انو وایي دا نو بې اتفاقي دې کور له راوستله نو داسې بدنیتیا دې کور ته راوسته بیا نو څه دپاره سره یو ځای اوسېږو بیا نو څه دپاره په کور کې یو ځای سره اوسېږو د اورېندارې لاس نسي میلاوئ یاره سخته د سر ټمبه زامن شته په دې وطن په دې ښار کې په ظاهره به دی بزرګ شته وایي یاره حاجي صاحب یو دعا خو راته وکړه ستا و دعا ته مې یقین دی دا هغه حاجي صاحب دی چې هغه اورېندارې سره مطلب لیوره لاس نه میلاوئ ډول ولې نه میلاوئ د کور بې اتفاقي غواړې و بې اتفاقي غواړم د الله سره بې اتفاقي غواړې د کور غه نه غواړې دا بیا د کوم ځای انصاف دی نو دا الله درته وایي مه کوه نیکه و بابا وایي وکړه نو د الله سره بې اتفاقي ښه ده که د بابا سره ښه ده بابا سره ښه ده صحیح سلو نو صحابه کرام چیش کول و اذا قدموا من سفر تعانقوا یو د بل معانقه سره کوله بیا کښنی ماشومان دي پریدي بچیان دي دا غو سره معانقه نه ده جایز بالکل نه ده جایز صحیح سو زه هر قدم جلا جلا نسم د شوولې چې مولوي صاحب نو تخم دا یو ورځ بیا زما د جمعې پر ورځ روغبړونه شروع یو کښنی بچی به راشي روغبړ به کوي بس قرار زما بیان به ورسره لګولی دغه د مولوي صاحب سخته درواغ وایي صحیح سو نو دغه سپستا الله دا پر ما پروګرام ول مولوي صاحب ډیر تکبر کوي سبحان الله استغفر الله و ډیر تکبر ما در شو ولې دی پیدا دي په ما کې کې عجب خدا دا تا ته چې دا تکبر دا تا ته چا در شو دا تکبر دی ما در شو ولې دی بیا په ما کې څنګه پیدا کوي خامخا به زه ګر جهان ته خاندم زه به ګر جهان ته خاندم ولې بیا تکبر کوم ابرست چې موږ سه پروګرام را روان ولم یاره سرانان و غیا روختي تلدل تقریبا یو 15 کیلومتره په مابینځ کې د هغه ځای چې چا موټر افسر روان کوي هله هلته ځای زه ودرېدلم بیا راته ودرېد چې یار مولوي صاحب موږ دغه ځای زموږ سره ډوډۍ وخوره هغه ته به ووایي چې مولوي صاحب هغه دغه ځای هلته ډوډۍ ونور سره ډېر تکبر نه کوي تکبر به نه راشئ زه درښیم صحیح سلو ته په تکبر ګر چا پوه کړه دی انو به دا ښه خوند ورکوي پر مولوي صاحب څو خبرې وکړه د درې کسانې بیا زیاته د چینل میلل وګوري وایي زما چینل هم ډېر پر مخ روان دی نو ښکنځا راته وکړه نور به د چینل پر مخ ولاړ شي ښکنځا راته وکړه صحیح سو چې دی ښکنځا وکړي چې چا پر دې روی زمین نه یې کړی خدا نخواسته ستا چینل پر مخ تلل ته اوس پر دې باندې ته اوس ما ته راښایې خبرې او عجبه دا ده په ما کې نه نوي خبرې منې دا یوه خبره زما تکبر دی په تا کې نه نوي خبرې خرابې دي یوه خبره دې سمه ده زه په تا کار نه لرم پروا نه لرم یو شی نشته دغه تورې د مابین ځه وباسئ سیده لاس میلاول ورېندارې سره چا سره کال دا تورې لا دی بده خبره والله زه داسې ما په چمن پروګرام په خدای دې مې قسم مال چېرې یو سړی اوس راکې وغورځي دا مولوي صاحب ته کومې خورا خبرې کوې مال په ما کې اوس سړی وغورځي هغه یې د دوی کور ودا قسم په خدای کوم په زړه کې بله خبره وله او زه والله العظیم د تعصب په وجه نه وایم زما د یو قوم سره چې زه نفرت کوم یا زه ضد کوم یا زه لغازونه وایم یا زه چاته پیغور کوم موږ دې ګره سره یو یو زما جنازه به ته کوې ستا جنازه به زه کوم زما په پاتا کې به ته دعا کوې ستا په پاتا کې به زه نو ما ته په کوم ځای کې سره جلا یو خو چې ته لمانځله نه سې راته نه سې زه بیان بیا درته کوم زه چاته وکړم بیان
دا خبره دا نه ده. زه اصل د دې معاشرې د معاشره پر چپه روانه د دې خلاف یم. پای که زه هم یم که ته وې ته هم یې دی نه چې زه خاص تا ښایم که زه پر غلطه روان یم